کو کسکر صاحب ډیره زیاته مننه تاسو موږ له ټایم راکو خوشه کسکر صاحب تاسو بیګا یو غزل چې الګ کاپی کړی وغه ویلو هغه تاسو د مینی هغه دیوال هغه لک تاسو وای جناب په یو دیوال باندې ختم جناب واپس په بیا راخیدم واه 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 په یو دیوال باندې ختم واپس پیدا سه بیا راخیدم او ځکه چې مینو پلستر یې پی وکړو ځکه چې مینو پلستر خو پی کړو ظالمي یو ګلکار اور خو در باندې نه خو بل نه هوکو مننه پښنو پټو کې ناسم نو وسو کم پښنو پټو کې ناسم نو وسو کم په خوش کې سارا کې نو زنا سم نو وسو کم اور خو در باندې نه خو بل نه هوکو ظالمي یا ظالمي بے وفا دې را سره وکړه نه هو یا ظالمي بے وفا دې را سره وکړه نه هو اوس به داسې نه دردېږم نه هو خیر دې زړه ته خو مې ګوره یا ظالمي خیر دې زړه ته خو مې ګوره یا ظالمي لیونی دې کړم خو نه هو یا لیونی دې کړم خو نه هو ظالمي اور خو دې را باندې نه خو بل نه هو ظالمي اور خو دې را باندې نه خو بل نه هو نو ملک زبیره اوس ورسره څه وکړمه ملک زبیره اوس ورسره څه وکړم چې اور یې په ما باندې نه خو بل کړی نه دی ظالم اور خو دې را باندې بل نه جنکې ډېرې بې وفا دي ظالم اور خو دې را باندې بل نه وکړو ډېره مننه هغه ستا د عشق دریاب ته چې ورټوپ کړم هغه تاسو لیکلی وغه لږ تاسو وایي عشق سمندر ته مې ورټوپ کو جناب عشق سمندر ته مې ورټوپ کو او به یخي واپس مې ترا ټوپ کو مننه عشق سمندر ته مې ورټوپ کو او به یخي واپس مې ترا ټوپ کو چې نه مې شو لامبلې خامخا به مې ترا ټوپ کو مننه هغه د تیلو والا جهاز باره کې تاسو نوې غزل لیکلی جناب بغیر تیلو جهاز چلوځي بس په اوبو باندې چلوم دا جهاز او بس په اوبو باندې چلوم دا جهاز اسې دا عمران خان نه پوهېږي په دې تیلو په پټرولو او اسې عمران خان خو نه پوهېږي په دې تیلو په پټرولو ولې موږ سره اوبه نشته جهاز نو مننه او څوک پې په اوبو ګرځوي څوک پې په پټرولو چا خو پکې نه خو سنجي یا چولې د لکه جاز مننه او بس نور څه وکړم نه او بس مننه که نه یار او نور څه وکړم مننه دا جهاز ځي له ورسوي که نه ایرپورټ دې ورسوي نو بس په لاره خو روانم وي جهاز خو را سره و او په لاره خو روانم وي جهاز خو را سره و بغیر ایرپورټه مې په یو کور کې وي کوز کړی نه و چې هغې کې زما یو ظالمه نه وه نو خو هغې کې زما نو یو ظالمه وه نو خو اوس پې زړه ورپسې هسې نه خوږېږي یا ظالمې نو خو اور خو دې په ما باندې رابند دا جهاز چې تاسو هلته کوز کړو نو هغې کور مخې ته پټي کې مو کوز کړو که نه شړشم وګي امن د هغې کور کې مې نو خو نه خو کوز نه خو کو مننه هغې معنی خو دې هلته کور کې به اور بس په ما باندې اور بل کو نو بس هغه چې کوم دی نو کوټې ته وتښتېدله نو خو نو څه وکړم د زړه سره نو خو یا ظالمې بې وفا دې را سره وکړه نو